دغه نه ودا سوال له چې سړی په کور کې دن نه وي او دې مونږ کوي نو آیا په دې منځ کې دې خزی ته امامتي ورکولی شي او کنه؟ خزو سره په کور کې راشي خزی ته راشي پلاني نن مونږ کو په جمع دا کار جایز دی او کنه؟ الجواب بالله التوفیق غدا دی چې پرځي مونږ خو به سره لازم د مسلمانانو سره په جماعت کې کوي دا په دمن لازم دی الا دا چې عذر یې جدا مسره او د دې لپاره نه دی جایز چې د خزی سره په کور کې ولاړ یو منګم وی جی جمع وکړه کور کې جماعت کې نه وی زه وی ولاړم وړو د مور سره اول ته می جمع وکړه نه ده دې بیل مازه خلکو لپاره سوزر پکاره کدی سی وی چې د کار جای شو نو خلکو د ټیکدار او د کمپنی دې د لسمونځونه پرې خو دی بیا خو بالکل پرې دی وجه سم جایز ده کور کې به کو نو سره بغیر د عذر نه په کور کې پرځي مونږ نشی کوله او کوي کو نو درې چې مې پر حدود له سدې ګناګار ده او په ګناه کبیره کې واقع ده. رسول الله من سمع النداء یو سړي چې بانګ ووري دو منزل رانغه فلا صلاه له ده مز نکی الا من عذر مگر دغه معذوري عبد الله بن عباس ته چوي ما هو العذر ولا عذر سده وي المرض والخوف بماريا يرى دشمن نه يرى حالات امن نه دې بزن يري کول کې مز کولای شي او پرسوزم پسیا بوڑا سڑے راغلو یا رسول اللہ سری قائد یقودنی الی المسجد یا رسول اللہ سکرہ سر نیجی جماعت تیمی بوسی او بلد ہے چی پلا رکی زناور رازی او تیری دے او شپی دے او بارانون دی اس گور بوڑا دے او لون دے او سمر خبری اکڑے یا رسول اللہ کور کی منز کولی شم رسول اللہ متی بانگوری ویابا ورہو ویابا لازم راشی ندین ثابت ہے چی سرے پرزیمز دب لازم پا جماعت کی کئی پا کور کی دن نفلی منز کول او پاگی کی خزیل امامتی ور کول دا جایز دی شریعت پر اناکی قرآن اس پر اناکی دا کار بلکل جایز دی خو دوم رده چی خزیل بزن سر کم جی که ود رئی شاعت رئی ود رئی لکر رسول سم چی انس بن مالک ردان کور دا تلو اول تا موز پڑاو نو انس بن مالک ردان سر بخواکی ولارو او خزیل کم جی که ولارو اگا شاعت ولارو نو خزب دا اگر که یو سڑی دا یو خزب دا نو خزب شاعت او دری سڑی و مخیط او دری لیکن چی خزب دا سڑو سر پا یوسف کی نیشی او دری دره او پرزی موز کین امامتی کولیشی چی کلا لگر سڑی اس معذور دی منگ بوی چی بری سڑی بان لگر مساکی شریط و تیویلی جی تا کوری کولی یہ را رزا او دی کور کی موز کی او پرزی موز کی خزب تاوی جراسی تا او دری امامتی ور کولیش او دا ایمانی منظر دے کہ دیش دے خلق دے ناشنائی چی کور کے بسڑے موز کے و خزیل امامتی اور کئی تو ایمانی منظر دے دا آغا خلق دے نا خبر دی چی آغا دے مسئلے نا یہ خبر دی بلدہ چی راغوی شوق دے دا موز اس خوان پاسی دو نشپی تاجود کی اگدو اگدو اخکول قرآن والا ورزی اخزی و تیزا برا سرم ودرے گم تا قرآن اخکول ہے لیک پتیزا وائز بہم اورا ما نو دیسی خزا خوان تا ملاوی دے او دیسی خاون خزیت ملاوی ده وما یلقاها الا دو حظ عظیم در خوش قسمت و خلق نصیب ده زمانگا تو الٹا قاری او ده زمان خوب ده قرار کو نو فرق ده پا دوی که پاگو که داخل ایک چی کم دی دوی تا دا خبر ناشنا کاری چلا دیسی هم کی او بالکل دیسی هم کی اللہ سعطا لی زمانگا زنانا زمانگا شوانا اللہ تول دیندار جور کی واللہ اعلم.